پنځم لفظ دی هجرت، شپږم شو هجرت. هجر یهجر او هجر یهجر، ضربا او ذکر من است. هجر یهجر هجرا، حجر پچگوئے ته وای فحش، او هجر او حجر او حجرت ترک ته وای. حجر پچگوئی مقامات میرے اس مقامات طالبان نو یو پنځه مقامی وای کمر و صحاب دورې شروع شو دې دورو کې خراب مقامات ملاوي. واهوا حوا رقي برقة صدره وغادرني الفص هذا بغدره واسمع منه الهجر خوفا خشية هجره واستمع منه الهجر. زد خپل محبوب پوچ کلامیم اورم خشیت هجره اسنه چې ما سره هجرتونه کی. په یو شعر کې دغه الفاظ ذکر کړی د متجانس چې معنی جدا ده او الفاظ یو شان. و اهوا هوا خو یو معشوق چې حوارقي برقه صغره زما گردن داغه د خپل قافونو د وجنه غلام داغه رقة الصغر و رقة الصدر. وغادرني الفص هذا بغدره، او زی پریخم هم بستر دا بخوابه پخپل غدر سر. واسمع منه الزور خوف ازبراره واستمع منه الحجر خشیت هجره. زد آغا دروغم قبلوم سرانا مائل نشی او دا آغا پوچ خبرم اورم چې هجرت را سره ونکي. نو مقامات عربي په خپل د اسلوب اعلی نه دی، فصیح نه دی، خو فائدې دا چې مفردات سړي ته یاد شي. فصیح عربي د کتاب البخلا د جاهز او د مبرد د کامل او د کلیل دمنه او جاهلیت شیرونه د حماسی دی او د سبع معلقه او متنبی بیکار دا چاپلوس چې عربي حجت نه ده. عربي یو سلددر هجری پورې حجت ده، دا رستونه دې ته عربي مولده وای. نیمچه مقامات ملاحظه پنځمه صدې نو عربي قبیح ده. الفاظ یا اهل ظلم پنځمه کې وای مقامه کې الکوفیه یا اهل ظلم مغنا وقیتم شرا ولا لقيتم ما بقيتم ضرا لقد دفع الليل الذي فهرا الى ذراكم شيئا مغبرا يبغي خيرا منكم ومستقرا وينسني عنكم ينص البر. فبرز الي جوزر وعليه شوزر وقال وحرمة الشيخ الذي سن القرى وأسس المحجوج في أم القرى ما عندنا لطارق إذا عراس والحديث في المناقي والزرع وكيف يخري من نفى عنه الكرى فمنبر عزمه لما انبر فما ترى فيما ذكرت وما ترى. نصرف الفاظ دي كان عربي دا فصيحنا كتاب البخلاء وعلى اعلاذ جاهز عادات سړي بخیل کوي تم راجب قصي او فصيح عربي. يا الف ليله وليله هذا الف ليله چې خلق وي سلور جلدك او عربي فصیح ده. عربي خو ګری زمون د قران او د حدیث جمع د نخکل زده کول پکار او په خپل اسلوب سره. زما د سبق مرګرو یا منه ما ورته مور د جمع ده نو ورته والده تو کحیت ناغه او خندل مالک ولا خان به اذا پیشم چې تراته چې جمع ده په حیا مار تم وای نو تراته چې مور د مارا ده ما يسيقى بيداسي ويا والدتك على قيد الحياة والدتك تتمتع بالحياة وحيا بناوي حيا خو جمدي تموي خو حيا مار تموي نو دا اسلوب عربي دي. نو دې په منتوي هجرت ترک توي. هجرت په اصطلاح د شریعت کې درې مستقلوي. اول ترک د دار الکفر دار الاسلام لکه عام هجرت چې خلق کوي. دیم ترک
د مواضع او د فتن او د فسق و فجور، مواضع او د صلاح او د تقوا. بد دین ازا بد مجلس نه پاسا، نو ترک د مواضع او د فتن او د فجور، مواضع او د صلاح او د تقوا او د نیکی. خدای وی ولا ترکنوا الى الذين ظلموا فتمسكم النار. ظالمانو سره ناستم خرل. دریم ترکو ما یشغلک عن ربک، هر هغه څه چې د خدای نه دی وباسي او د خدای د یاد دې ته هجرت وایي. ترکو جمیع ما یشغلک عن ربک. صوفیاء کرام وایي دغه ستا صنم دی، بت دی. کل ما یشغلک عن ربک فهو دنیاک و صنمک. کم شی چې د خدای نه وباسي دا ستا دنیا او ستا بت، نو دا بے علا مقام. نو دا هجرت درې مستاقه شو. که سړی په وطن کې هم هجرت کولی شي د ګناه ځای ته موزه، یا که پکې چرتاله وزته خابش. وم لفظ دی دنیا. دنیا کې دوه احتمال دي، دا محموز اللام دی او که ناقص واوی دی. که ناقص واوی شي نو دنا یدنو دنوت قربان. دنیا مانا قربا، که وو پکی دغش لام کلمش ناقص واویش. نو دنیا تا ذکر دنیا وی چی دانی زدید پا نسبت دا آخرت. او یا محموز اللام دی دنا ایدنا و دنا اتن رزالتن و خصاصتن. نو دنیا پا اصل کی دن او محموز اللام. نو دنیا مانا رزیلا خصیصا، لیکن یو سور دی جن دی. والآخرت خیر و ابقا. لوی جن فالتا قسم دی که دا طول دنیا چانور کی خورتا یو رت فیدا غشتی شاخوانا دیو پیسوک. دا بادشان پس جنگ کی دا پا دنیا. دنیا یا دا دنعانا دی دنعامانا خاصیص و رزیلا، او یا دنیا دا دنوانا دی وہ چھ واقعش پا طرف تا کلمی کی، او مخ کی تیوی نا وہ پا یہ بدلی گی، مخ کی تیجوری نا وہ پا یہ بدلی گی. نو دنیا شو الى دنیا الى قربا او الى رزیلت و خصیص. دوارا مانا پا دنیا کی جوڑی گستاسو پا دنیا کی. دا خالفات ختم شو. مانا تے وکی دا لفظاً سید الکائنات وی چرا اعمال دار مدار پنیت اور سریتا و ملاوی یا غصیح چی دنیت کری داغی. نو کدا چا حجرت دا دنیا دا پارائی چی حاصل کی دا دنیا، یا دا شرز دا پارائی چی وادی کی، نو دا حجرت هم دا پارا شو. اس پا اعتراضات و جوابات پہ زیادتی شرح راشی. سلورم خبرہ اعتراضات و جوابات. اول اعتراض دا دی چی مبین دا سمیت و دا یقولو کی تعارض دے. دا مخ کی سنت آخر کی رازی کنا القمین من موقاس لیسی وی یقول سمیت عمر بن الخطاب علی المنبر یقول سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول. نارم بیم سمیتو یقولو دی، بیم سمیتو یقولو دی. ندوانو میز که خدا جمع بین المتناقضین دا. سنگا سمیتو پا مانا دا ماضی دا و سیغم دا ماضی دا. ما تی اوری دلیو ما شنیده بودیم در زمانه گذشته و پیش. او یقولو سیغه دا مزاره دا چی وی با خواهد گفت ما تی اوری دلیو چی وی با پا زمانہ راتن کے نو زمانہ راتن کے چی وی آغا سنگا تا اوری دلیو محکینا. نو جمع پا ما بین دا سمیتو دا یقول کی دار دے رازی خواہ دا خو جمع بین زمانے للمتنافیین دا. ما تی پا خواہ اوری دلیو چی وی با پا زمانہ راتن کے نو چی وی با پا زمانہ راتن کے نو تا تی محکی سنگا اوری دلیو بولا بادرہ. نو دا آیات دا ریکوردار دے جوڑی. نو دلتا یقولو پا مانا دا خال سرد.
مضارع په معنا د حال سره، یعنی ما ته اوریدلی چې ویلی دي نو صحیح شو باندې یو زمانہ شو. اوس د قال په ځای دا یقول ولې وای نقطه پکې سره وجه پکې سره چې تعبیر د ماضی نه په مضارع سره کوي. نو جواب یې دا دی چې مقصود دراوی استحضار د حالت ماضی وی د وجه د کمال حفظ او د یاداشت چې ماته په خوري دلی خدا سے راته یاد دی لکه چې اوس لګیاوی او زبې اورم. نو تعبیر ته په حال سره دغه صيغه د مضارع د حال استقبال لپاره ماته اوریدلی لکه چې اوس اورم او راته لګیاد. نو په خوانه خبر راته دا یاد ده لکه اوس چې اورم زیوینا اورم. نو دیتا استحضار دا حالت ماضی وی دا پارا دا کمال تثبت و دا کمال ضبط دا پارا دا لفظ وی چه ما تا پخوانه خبره چه ویلی و یاد اکنی مو دا سیاده دا لکه چه اس اورم. نو سلی چه اس اوری اغی که احتمال دا نسیان نراز. نو دیتا استحضار دا صورت ماضی وی پا شکل دا حال حاضر ایک ماضی زمانہ اس اور دل خمت پا خو خدا سے رات یاد دی لکه چه اس لگیاوی او زی آورم. دارم بے سوال بیم سوال داده چه انما العمال بالنیات و انما لمرین مانوا که خود تکرار دی بظاہرہ او تکرار دا طالبانو پہ اصطلاح کی شنیع دی او کلام دا مصطفیٰ و قریب دی حد اجاز دا. نو دا دوار جملو خو یو مانا دا عملون پا نیت دی و هر سڑی تا با موافق دا نیت ورکی دیشی. نو دی دویمی جملی تساجتو دار و مدار دا عملون پا نیت دی و هر سڑی تا با موافق دا نیت ملاوی گی. مطلب یو دی چه دار و مدار دا عمل پا نیت دی نو هر سڑی تا با ملاوی. نو علماوی دا تکرار کل دا پارا دا اهمیت دا مضمون بی دا پا جملے ثانیه سره چه تاکید که اشاره دا اهمیت دا دی مضمون تا چه دا گوره تشید نیت دیر ضروری خبر را. نو پا دو جملو کی تی تعبیرو که تاکیدن نو دا جمله ثانیه دا پارا دا تاکید دولانا دا وجه دا اهمیت دا موضوعنا او دا مضموننا. دیم جواب دا چه رنبه جمله شرعیه دا و دویم جمله عرفیه. رنبه جمله عرفیه دا و دویم شرعیه دا. عرفیه دیتا ہوئی چه دا مخینا معلومه یار چاہتا اور شرعیه دیتا ہوئی چه شریعت پاغی دا جمله بنا کی چه دا خمانه نو دام امانه. نو رنبه جمله عرفیه دا دار مدار دا عمل پنیتی دار سوک منی او دا دویمه پی بنا کر چه دار مدار دا عمل پنیت تی نو گوری هر مسلمان تبا موافق دنیت جزا و سزا ورکی دیشی. دا دی دا سے مثال لکه حضور وی لکل امت امین و امین هذه الامت عبیدة بن الجراح. آنکو سوک ملهم من اللہ وینو آغا عمر دے لکه سڑیوی لکه که دنیا کی پالوان وینو آغا دا دے. رنبی عرفیوی چه عرف کی آغا خلق منی عذابه ما پی بنا کی. دا انما العمال بالنیات دا گویا جمله عرفیه دا عذابه ما پی بنا دا جمله شرعیه. دریم دا چه دا رنبه جمله تعلق دا احکام دنیاوی سره ده. دار عمل دار مدار دا عمل پنیت که فرض وی نو فرض ده که سنت وی سنت وی که عادت وی عادت ده که عبادت وی عبادت وی. او دا دویم تعلق دا آخرت سره وانما لکل امرئ ما نوی هر سړي ته به جزا ثواب موافق د خپل نیت ملاويږي، عذاب تکلیف مصیبت موافق د خپل عمل. نورمبه د دنیا سره تعلق لري، د دویم تعلق د آخرت سره. سلورما هغه کې حکم د اعمالو ده او د دویم جمله کې حکم د عاملینو ده. هغه کارونه بیانې افعال او اعمال او د دویم کې عاملین مؤمنان بیانې. پنځمه لومبه جمله د پاره د ضرورت د نیت بیانېږي چې نیت پکې وګه خامخا
او دا دویم دا تعین دا نیت تپارک چی نیت پکی متعین کا نرنبے تعلق دا نفس اثبات دا نیت تپارک شو چی نیتو کا گوارے او دا دویم دا پارا دا تعین دا نیت چی نیت خاصو کا شپگما دا پارا دا اثبات دا نیت دا چی نیت پا عمل کی ضروری دے او دا دویم تعدد دا نیتونو تا اشارہ چی دیر نیتونو کا پا یو عمل کی وَأَنَّ لِكُلِّ امْرِئٍ مَا نَوَى جمعہ مانزل اززم مثلا نیت بدو کم کب پلار بدا نیکانو سر ملاقاتو کم پا مخبرہ بورزم اغیتا بدعاو کم مور پلار میری داغی زیارت باو کم پا مسلمانانو بسلام باچو کسرت دا قدمونو با میراش اوزی جمعہ مانزل نو جسمنا نیتونا کولشنو پاکی اوگا پا دے مستقل کتاب دے ماسا یو نیک سڑے پا لختی تیری دے پا پل یو بدماز سڑی دی کور کرا او دے لختی تا پریوان چه پریواتن نیتی پاکی دا غسل دا جمعیو کا یاسم پاکی بروی غردور نو تعدد دا نیتونو کا نو رنبے جملہ کی ضرورت دا نیت خیچ نیت پکار دے دویم کی تعدد دا نیتونو تا اشارہ دا چه پا یو عمل کے دیر نیتونم کولش سرے ڈوڑے اخری پا دے نیت چی فرض دا بدن میں پورا کر پا دے نیت چی ماں کی طاقت راشی چی عبادت پہ خوک پا دے نیت چی دا خدای نعمت چی ویخرم چی خدای پہ خوشحالش پا دے نیت چی ورپسی شکر ادا کر پا دے نیت چی دا چارا کردے دے آغم خوشحالش پا یو ڈوڑے کردے نیت دو نکونش پا یو جمع کی تقاضا دا نس پورا کر حق دا خود ادا کر طلب دا نیک اولادو کر غض البصر میرا شکسان لبادار تضم اتوقان سے مسئلہ حلش پیو عمل کے لئے سونیتو کر ضعیف عمل لے نو ربے جملہ کی ضرورت دانیت دیم کی تعدد دانیت دریم سوال دارے چی مفصل جملہ دا حدیث مبارک خدا دا فمن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله ومن كانت هجرته الى دنیا يصيبها او الى امرأة ينكحها فهجرته الى ما هاجر اليه دا غړو به جمله والے نه ذکر کړي مفصل حدیث حرم کړي په حدیث شریف کې حرم اختصار تا وای ممدد حدیث حذف کړي دا اول ذکر دا حدیث بے رستو کتاب الایمان کی ذکر کینو دا ربے جملم دور نو عالمان وی اولا واجہ نو دی ربے جملی ذکر کول کی حام دا تسکید نفس راتا کدا چا عمل دا خدای و رسول دا پارائی نو دا عمل با دا خدای و رسول دا پارائی نو گمئی دا رازی چی ملا بادرہ توی جوڑی زدا دا خدای دا پارا کم ذکر پسر دا کتاب کے در آورا نو چی سوک پما ایحام دا تسکید نفس نکی نو ذکر آغا جانب اصلح میں ذکر نک جانب دا شر میں ذکر کا ومن کانت ہجرتو الى دنیا یصیبها نا یو جملہ کی حام دا تزکیہ دا نفسو او دا پاکان خلق دا خپل ځان دا صفاین ریز دان ساتی او دا شہرت او دا مدحنا ذکر نکو دیم وجہ ہوئی چی دی اشارہ کی جواز دا حرم او دا اختصار دا حدیث دا سو علماوی حدیث چی دی سنگا اور دلی دی پورا بے بیانے سو کوئی کیو جملہ ذکر نکے چی اگرستے جملے معنی پہ سو ارسان توقف نہ لری نقصان پکی نہ رازی حیثیت دے و مستقل حدیث لری نو خیر دے نو دی دا جواز دے اختصار او دا حرم قائل دے دی و جنلویلی حدیث ہم دی کلا یو ٹوٹا ذکر کی نو جواز دے اختصار فی الحدیث دے اشارہ دریم وجہ ہے چداغا کل جانب ذکر نکا غدا خطر ذکر کا اشارہ دیتا چی تخلیہ دا رضائل مقدمہ دا پر تحلیہ بالفضائل یعنی کہ کل نیت نشکول نو کم از کم بد خو مکوا وی قوتی نیکین داری بد مکر ظلم بے حد بر نفس خیش بے حد مکر نو چا سر نیکی نشکول بدی خو مکوا نو اشارہ تخلیہ عن الرضائل تا
که تحلیه بالفضائل نشکو لنیت تخلینی نو کم از کم بدنیت خون مکاوا. سلورم وجه علماء وی ممکن ہے چې دا حدیث دا حمیدین دو ځله اوریدلی، ذکر رستم دا حمیدی ذکر دی، یو ځله مختصر اوریدلو نو مختصر بیان، بل ځله مفصل اوریدلو نو مفصل بیان. سوال شو سلورم هغه دا چې په مابین د شرط او د جزا کې خو تغایر ضروری وي، او په لومبۍ جمله کې جزا عین شرط دی. ومن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله. بکار دا چې ومن كانت هجرته الى الله ورسوله فله الجنه وله الرضا وله المثوبه. نو دلته وایي کله چې هجرت د خدای او رسول لپاره، نو د هجرت د خدای او د رسول لپاره، نو جزاء غیر د شرط دی. دلته عین شرط معاد شو په جزا کې، او په بل جانب کې عین شرط معاد شوی نه دی، په هغه ذکر نشو. نو دې لومبۍ کې چې شرط عین جزا راغله، اشاره د عظمت د جزا ده. کله چې خدای رسول ته هجرت وي نو دته به خدای او رسول نصیب شي، نو چې خدای نه چا نصیب شنو آسه پکې رااله. که یو جزا ذکر کم نو صرف هغه وای، که زم که چا خدای او رسول خوښ کو نو دته به جنت ملو شي، نو صرف جنت را. که زم که چا خدای او رسول خوښ کو دته به باغ ملو شي، نو صرف باغ را. دته به بنگله نصیب شي، دته به حور غلمان نصیب شي. او چې دوه ما چې دته خدای نصیب شو نو دې کې غلمان او حور او باغونه او جنت او مکانات ارسل عالم. ته چې د شامل مشي او د کور خاون ټول ستاشي، نو دا ټول کار کور ستا په تصرف کې. یو حدیث شریف دی من کان لله کان الله له، څوک چې د خدای شي خدای د هغه شي. نو چې د خدای د مقصود وي نو چې خدای ستا شو نو ارس ستا. دا صوفیه دا مثال وای، دا نور وجودونه تابع د حکم د خدای دی، اگر چې دا غي تعبیر زمانه ده په ځکه قواعد د شرع نه ماته خلاف ده. وی دا نور ازلال دی او مرایات، وی دا سه مثال دی لکه عمر غیناس دی په دې صحن د جمعات کې دی خوینی لګی دلی دل تمینا دل تمینا دل دی ټولو اینو کې عمر غیخ کاری. نو که هر اینی پس منډه وې تا ته اس نه درځي، یو چنچن مرغې د لاس کې خو د قبضه نکړه، نو په ټولو شیشو کې به ستا لاس په دغه ښکاري، مرغې ښکاري. وی وجود حقیقي خدا خدای دی، نو چې خدای ستا شو نو دا ټول فاضلال دی او عکوس دی. کل ما فی الکون وهم او خیال او عکوس فی المرایا او ظلال. دا د وحدت الوجود والوی ابن عربی سے في كل ما في الكون وهم او خیال او عکوس فی المرایا او ظلال. تو چه خدای استعشو بشنواز نے چو حکایت میں کند و جدائی ہاں حکایت میں کند. مسئلہی ملام دو وحدت الوجود والا ہے. تو چه خدای استعشو نو عرص استعلی ذکر عرص داغی مالک الملک دی او دا خدای را دی.